شل کاله مخکې بیبي فاطمه له خپلې کورنۍ سره په افغانستان کې د حسرت ژوند کوي، خو د امریکې له یرغل وروسته هلته جنګ شروع شو او هر څه یې پای ته ورسېدل. بیبي فاطمه له خپلې کورنۍ سره د نورو افغانانو په څیر او پاکستان او د دنیا نورو هیوادو ته کډې وکړلې. افغانستان راغلی وس نه لرم، سړی مې خاوند مې مړ شو، کور کې د ماښام ډوډۍ شی نه لرم، یو زوی مې لیونی ده، غټ ځوان سړی ده، یو مې کوچنی دی دوه کلو ده، یو بل شی را لاس راته نیسي، ماښام شی نه یې په کور کې، یو بل یې راته راوړي په کور کې. مش دختر کال نه ول مش ماشان ډوډۍ نه ول روزه کی ستاره کړو هغه ری ولاړلو اوس دغه نه سم ماشان ډوډۍ نه لرو نه خو نه رنگ سل اوس څوک نه ستاسو جوړای کی. بیبی فاطمه اوس په بلوچستان سیمه لورلای کی د افغان کډوال لپاره جوړ شوی کټوی کیم کی لا خپل بچانو سره د غربت ژوند کوي. زده کی کښینالو نه کالی و نه شای و بس چاته به مسوالو کوي، چای به کالی را کوي، چای به شای راته ونه ودرا دی دا روزه د اختر منطقه تیر کو خونه مې خونه مې راړنګ اسوله خونه مې د دکشنی خونه د لیونی خونه کې نه استایم دا یو خونه مې د غټ راړنګ اسوله تر نه ما څو چې مازګر تیم سمو راو اته غټ راړنګ اسوله خدای بچ کوښنه نست یاران ورور مې ما سر لیونی دی یو بل کوښنه دی دوه کلو لو وخت د بیبي فاطمې ژوند له مشکلاتو ډک دی، خو هغه د وطن په ارمان هم ده، خو هغه وطن کې هغه اسانتیاوي نه لري چې دا بیرته وطن ته لاړه شي. د خلکو ږغ عبدالجبار جوګیزی، جنوبی پښتونخوا.